بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمد الشاكرين، الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وشفيعنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين. قدرمنو اوریدونکو د ژوند دلاري د خبرونې مینوالو، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ستاسو روغتیا او خوشحالی د پاک رب نه غواړم. په دې هیله چې د صحت او عافیت جامې پر تن ولرئ او خوشحالی مو په برخه وي. دادای زه محمد یاسین فهیم د ژوند دلاري د خبرونې په وړاندې کولو کې ستاسو په خدمت کې. زمنګ د نن ورځې د خپرونې موضوع بیا هم له مرګ وروسته دویمه نړۍ. قدرمنو اورید، په تېرې خپرونه کې تاسو په قبر کې د مؤمن او د مسلمان حال واورید. نو اوس په دې خپرونه کې تاسو ته د کافر او د فاسق حال بیانیږي. پیغمبر علیه الصلاة والسلام فرمای، کافر او گناهگار بنده چې کله دنیا ته شا او آخرت ته مخ کړي، نو تر مخې ملائکې ورته راشي چې تکې تورې زږې جامې ورسره وي او دومره لرې ورته کینی چې د ده نظر کار کوي. بیا ورته ملک الموت راشي، د سر خواته یې کینی، نو ورته ووایي ای پلیت روحه، د الله تعالی غصې ته راووزه. نو هغه روح په بدن کې خور وور شي، بیا به یې داسې راکاږي لکه چې له لمدې شوې وړۍ څخه سیخان راووزي. کله چې سره شوي سیخان په لمده وړۍ کې ورکړی شي، نو هغه پکې کلک ونښلي چې بیرته ترې راووزي، نو هغه ټوټې ټوټې کړي او بې کاره کړي. کله چې راوباسي، نو د آسمان او د آسمان او ځمکې ترمنځ ټول ملائک پرې لعنت وایي. کله چې ملک الموت راوباسي، نو د سترګې د رب په اندازه یې هم په لاس کې پرې نږدي، بلکې راغلي ملائک یې په دغه توره ټوټه کې راتاو کړي او د ډېرې بدبویه مردارې څخه هم بد بوی ترې روان دی. آسمان ته یې پورته کړي، د ملائکو په هره ډله چې تیریږي، نو وایي دا پلیت روح د چا دی؟ دوی ورته وایي دا فلانی د فلانی زوی دی، او هغه بد نوم یې یاد کړي چې په دنیا کې به خلکو یادوه. تر دې چې آسمان ته ورسیږي، کله چې د دروازې د خلاصولو اجازه وغواړي، نو ورته دروازه خلاصه نشي. بیا محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د سورة اعراف څلوېښتم آیت ولوست، لا تفتح لهم ابواب السماء ولا يدخلون الجنة حتى يلج الجمل في سم الخياط. د آسمان دروازې به ورته نه خلاصیږي او جنت ته به تر هغې داخل نشي چې اوښ د ستنې په ستومه کې دننه نشي. آیا اوښ د ستنې په سوري کې دننه کیدای شي؟ نه. نو همداسې دوی هم جنت ته نشي داخلېدلی. الله تعالی به ورته ووایي د ده عملنامه په سجین کې، یعنی تر ټولو ښکتنۍ ځمکه کې ولیکئ، نو روح یې وغورځول شي او بیا محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د سورة حج یو دیرشم آیت ولوست، ومن يشرك بالله
فكأنما خر من السماء فتخطفه الطير أو تهوي به الريح في مكان سحيق. أو چاچل الله تعالى سر شريك جورك نو ده هغه مثال داسې دی لکه چې له آسمان څخه را وغورځېږي، نو مرغان یې وتښتوي او یا یې هوا لرې ځای ته وغورځوي، بیرته یې روح په بدن کې واپس شي او دوه ملایک ورته راشي په قبر کې کینی او ورته ووایي چې من ربک، ستا رب څوک دی؟ دا به ورته ووایي لا ادري لا ادري، هاي هاي زه نه پوهېږم. بیا به ملائک ترې پوښتنه وکړي، ما دینوک، ستا دین څه دی؟ دا به بیا ورته وایي چې لا ادري لا ادري، زه نه پوهېږم زه نه پوهېږم چې دین څه ته وایي. ملائک به بیا ترې پوښتنه وکړي، دا سړی څوک دی کوم چې تاسې ته رالیږل شوی و؟ دا به بیا ورته وایي چې های های نه پوهېږم، افسوس پکې. له آسمان څخه به یو آواز کوونکی آواز وکړي چې ده دروغ وویل، د اور بستره ورلره په قبر کې خوره کړی او د اور دروازې ورته خلاصې کړی، نو د اور ګرمي او لوګي به پرې راشي او قبر به پرې دومره راتنګ شي چې یوه پښتۍ به په بله کې ننوځي، یو بدمخی خرنو جامو والا او بدبویه والا سړی به ورته راشي او ورته به ووایي د هغه شي زیری واخله چې تا خفه کوي، دا ستا هغه ورځ ده چې له تا سره یې وعده شوې وه، ته د الله رب العزت په طاعت کې سست او د الله په نافرمانی کې تیز وې، نو الله تعالی دې درته د شر بدله درکړي. دا بنده به ورته ووایي ته څوک یې؟ ستا دا مخ داسې دی چې شر ترې معلومیږي، نو هغه به ورته ووایي زه ستا بد عمل یم. او قدر منو اوریدلو، تا به ورته ووایي چې زه ستا بد عمل یم، نو دا بد عمل یې څه شی دی؟ بد عمل یې شرک دی، بد عمل یې په غیر الله قسم دی، بد عمل یې د قبرونو نه طواف کول او د قبرونو نه مدد غوښتل دي، بد عمل یې شراب څکل دي، بد عمل یې زنا ده، بد عمل یې سود خوړل دي، بد عمل یې ټنګ ټکور اورېدل دي، او بد عمل یې په خیرخواهانو ځان لوی ګڼل او په الله رب العزت باندې زړورتیا کول دي. دا محال به بیا بنده ډیر زیات افسوسونه وکړي، خو افسوس به ورته هیڅ ګټه ونه رسوي، پښیمانتیا به یې ډیره شي خو اوښکې ورته فایده نه رسوي. په دې ځای کې به ورته ژړا څنګه فایده ورسوي چې ده به په دنیا کې پردو ښځو ته کتل او په بې حیایي کې به ده ځان اخته کوه، او حال دا چې ده ته د عورت د حفاظت او د غوږونو او سترګو د ساتنې څومره ډیره خیرخواهي شوې وه. که نن وژاړي او که ونه ژاړي، د الله رب العزت له عذاب څخه خلاصون نشته. الله رب العزت په سورت تور کې 16 آیت کې فرمایي، تاسې جهنم ته داخل شئ که صبر کوئ او که یې نه کوئ، ستاسې لپاره یو شان برابر دی، او ستاسې ته د هغه عملونو بدله درکول کیږي چې تاسو کول. فاصبروا او لا تصبروا سواء علیکم انما تجزون ما کنتم تعملون. په دې وخت کې به د دې بنده یقین راشي چې تر قبر وروسته له کومو عذابونو سره مخ کیږي، نو هغه ډیر تلپاتې او سخت دي. الله رب العزت دې موږ ترې وساتي. نبی کریم صلی الله علیه و سلم بیا او فرمای، دا حدیث په مسند احمد کې موجود دی، دا بنده به ووایي ای زما رب قیامت مقائمه وه، نو په دې وخت کې به بیا پرې یو روند کون او ګونګ ملائک مقرر شي چې د هغه په لاس کې به ګرځ وي
او دومره دروند او غټ بوي ک غر پر او هل شي نو خاوري بتري جوړش نو دی ګناهګار ته یو خسار ورکړي هغه به د خاورو په څیر شي بیا به الله رب العزت د مخ کې په څیر کړي بیا به بل گزار ورکړي نو داسې چیغه به وکړي چې له انسان او له پیري پرته هر شی به اوري قدر منو اوریدونکو په قبرونو کې د خلکو داسې حالت دی چې کله مسلمان بنده وپېژني نو تیاری به ورلره وکړي ایمان به پرې راوړي او دا شوق به پیدا شي چې قبر د جنت یوه باغچه شي نو نیک عمل به ډیره وکړي الله زموږ له قبرونو څخه د جنت باغچې جوړې کړه او د اور له کندو موږ ته پناه راکړه قبر عذاب او نعمتونه دا رښتینی حقیقت دی هیڅ شک پکې نشته او په ټولو مخلوقاتو باندې دا راتلونکی دی که څوک په خاورو کې خښ کړی شي او که خښ نه کړی شي الله رب العزت به دا پوښتنې تی کوي او د مرګ نه وروسته د خلکو د روحونو قرارګاوي څوک به په جنت کې وي څوک به په دوزخ کې وي څوک په ځمکه او څوک په نورو ځایو په برزخي ژوند کې د انبیاو علیهم الصلاة والسلام روحونه له لوړو ملګرو سره وي چې هغې ته اعلی علیین ویل کیږي لکه چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم د معراج په شپه لیدلي وه آدم علیه الصلاة والسلام یې په لومړني آسمان کې لیدلی وه یحیی او عیسی علیهم السلام یې په دویم آسمان کې لیدلی وه یوسف علیه السلام په دریم آسمان کې لیدلی وو ادریس علیه السلام په څلورم آسمان کې لیدلی وو هارون علیه السلام په پنځم آسمان کې لیدلی وو موسی علیه السلام په شپږم آسمان کې لیدلی وو ابراهیم علیه السلام په اووم آسمان کې لیدلی وو او د برزخي ژوند پر مهال به د شهیدانو روحونه د شنو مرغانو په ججو لنبي كريم صلى الله عليه وسلم سخا د الله رب العزت د دی وینا په اړه پختنه وشوه چې الله په سورة آل عمران کې یو سل نه شپیتم آیت کې فرمای ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله اموات بل احياء عند ربهم يرزقون د هغو کسانو په اړه د عامو مړو ګمان مه کوئ چې د الله په لار کې شهیدان شوي بلکه دا ژوندي دي او د الله رب العزت په خوا کې ورته رزق ورکول کیږي نو نبی کریم صلی الله علیه وسلم په جواب کې وفرمایل د دې شهیدانو روحونه به د شنو مرغانو په ججونو کې وي چې هغوی به په عرش پورې ځوړندو ډیوو کې به پراته وي او په جنت کې چې هر ځای وغواړي نو پکې څریږي او بیا به دغه ډیوو ته راسي جعفر بن ابي طالب كد محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم ده ترسو ده دا با پا جنت کی بی دو وزاری بلری او لملائکو سر با پا جنت کی عدس حضرت جعفر رضی الله تعالی عنه ده حضرت علی رضی الله تعالی عنه ده او ده خزی اسماء د ډیره وخته اسلام راوړی عمر لا یویش کلو ته نه و رسیدلی چې په مکې مکرمه کې ورته مشرکانو دومره تکلیفونه ورسول چې برداشت یې کولی نه شو نو نبی کریم صلی الله علیه وسلم ورته حبشې ته د هجرت اجازه ورکړه حضرت جعفر رضی الله تعالی عنه سره له دې چې په خپل قوم کې د ډیر عزت څښتن و لخپلی میرمن سره د حبشی په لور روان شو پردی ځمکه ده ډیره لرې پرته ده لارې شړې دي
قبیله نه پیژنی په ژبه ورسره نه پوهیږي، خو بیا هم د خپل دین د بچ ساتلو لپاره هلته ولاړ. په حبشه کې درې کاله تیر کړل. چا ورته خبر راوړه چې قریشو اسلام راوړی دی، نو بیرته مکې مکرمې ته راغی چې ویلیدل نو قریش هماغسې مشرک ول. بیرته نبی کریم صلی الله علیه وسلم حبشې ته واپس کړل او هلته پوره اووه کاله تیر کړل. کله چې محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم خیبر فتح کړ، نو د حبشې مسلمانانو ته یې ځواب ولیږه چې مدینې منورې ته راشي. کله چې مدینې منورې ته راغلل، نبی کریم صلی الله علیه وسلم یې په راتلو ډېر خوشحاله شه. او داسې هم نقل شوي دي چې کله جعفر ولیده نو په تندي یې ښکل که او ورته یې وویلې، زه اوس نه پوهیږم چې په کومه خبره ډېر خوشحاله شم، د خیبر په فتحه او که د جعفر په راتلو. رضي الله تعالى عنه وتعالي لنبي كريم صلى الله عليه وسلم سرير زياد فور تردي كلا كلا بنبي كريم صلى الله عليه وسلم ورتويل تزما شكل او اخلاق تورت نقوس چپ مدينه كي حضرت جعفر رضي الله تعالى عنه سكي قدر منو اوريدنكو بیا هم زمانك السلام عليكم. کله چې جعفر رضی الله تعالی عنه مدینې منورې ته راغی، نو په مدینې منوره کې کېنهناست. کله چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته خبر راورسید چې رومیانو له مسلمانانو سره د جنگ لپاره لښکرې راټولې کړي دي، نو نبی کریم صلی الله علیه وسلم هم لښکر تیار کړ چې په موته کې له رومیانو سره جنگ وکړي، او پر هغوی زید بن حارثه رضی الله تعالی عنه مشر مقرر که او ورته وفرمایل که دا شهید شه نو جعفر به په خلکو مقرر وي، که دا شهید شه نو بیا به عبدالله بن رواحه امیر وي. خلکو ځانونه تیار کړل او هغوی درې زره جنګیاري ول. بیا محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم رخصت کړل، مسلمانان موتی ته ورسېدل، نو د رومیانو یو لک جنګیالي چې په هر رقم وسلو باندې او په زغرو باندې سنبال. جنګ پیل شو. حضرت زید بن حارثه رضی الله تعالی عنه د نبی کریم صلی الله علیه وسلم بیرغ واخیست، هغه شهید شو. لدین ورستا جعفر بن ابی طالب رضی الله تعالی عنه بیرغ پورته که په ښي لاس کې ونیو، جنگ یې کاوه. کله چې جنگ سخت شه نو ځان یې له اس څخه راوارتوه او ویې ویل، ای جنت څومره ډیر ښه او رانژدې دی، چې څکاک یې مزیدار او یخ دی، د رومیانو عذاب رانژدې شوی ځکه چې د دوی نسبونه کافر او لرې دي، پر ما دې لازم وي چې کله ورسره مخامخ شم نو به هم وي. حضرت جعفر بن ابي طالب رضی الله تعالی عنه کفار په توره وهل او بیرغ یې په ښي لاس کې، نو یو رومي حضرت جعفر رضی الله تعالی عنه په ښي لاس ووهه، هغه ښي لاس ترې پریک شو، نو بیرغ یې په چپ لاس کې ونیو. چپ لاسې هم پریکش، نو دواړه قطع شوې مټې راټولې کړې، بیرغ یې تر خېټې پورې تکیه که او په دواړو مټو باندې تر دې چې د الله رب العزت په لاره کې شهید شه، او په دې وخت کې عمر 30 کاله. عبدالله ابن عمر رضی الله تعالی عنهما فرمایي، ما حضرت جعفر رضی الله تعالی عنه ولید چرا غورځېدلی و او پر بدن تر او یاو د تورو او د نیزو او د غشو وه. قسم په الله چې یو وار هم په شا کې نه و لګېدلی، بلکې ټول وارونه یې مخامخ لګېدلي و. بیا ترې بیرغ عبدالله بن رواحه واخیست، هغه هم شهید شه، نو بیا بیرغ خالد بن ولید واخیست او خپل لښکر یې خلاص.
دا خو په موته کې د مسلمانانو حال. حضرت انس رضی الله تعالی عنہ فرمای چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم د کور راووت منبر ته پورته شو. آیا تاسو ته د دې غزا کوونکي لښکر خبر بیان نکړم؟ موږ ورته ویلي ولې نه یا رسول الله، موږ ته بیان کړه. محمد رسول الله وفرمای زید بن حارثه بیرغ پورته کړ نو شهید شو، بخښنه ورلره وغواړي. الله د وحی په ذریعه خبر کړ. صحابه و کرام وفرمایل الله دې ورته بخښنه وکړي او الله دې رحم پرې وکړي. بیا یې وفرمایل چې د دینه وروسته جعفر بن ابي طالب رضي الله تعالى عنه بيرغ واخيست نو هغه هم شهید شه، بخښنه ورلره وغواړي. ټولو صحابه وفرمایل الله دې ورته بخښنه وکړي او الله رب العزت دې پرې رحم وکړي. بیا یې وفرمایل له دې وروسته بیرغ عبدالله بن رواحه راواخیست نو هغه هم شهید شه، بخښنه ورلره وغواړي. نو ټولو صحابه و کرامو د الله رب العزت نه ورته بخښنه وغوښته او دا یې ویلي چې الله دې پرې رحم وکړي. بیا محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم له منبر څخه راکوز شه او د حضرت جعفر رضی الله تعالی عنه حضرت اسماء چې د حضرت جعفر رضی الله تعالی عنه میرمن ده هغه فرمایي ما خپل ماشومان وینځلي ول، پاک کړي مې ول، او د هغوی سرونه او ویښتان مې په تیلو غوړ کړي ول، اوړه مې لامده کړي ول، د حضرت جعفر رضی الله تعالی عنه د راتلو انتظار مې کړ. چې په همدې وخت کې نبی کریم صلی الله علیه وسلم د دننه راتلو اجازه و. بیا نبی کریم صلی الله علیه وسلم راننه و نو راته وویلې چې زما وریرونه راوبله. اسما وایي چې ما ټول ورته راوسته. د حضرت جعفر رضی الله تعالی عنه دا بچیان داسې ښکاره کېدل لکه چې د چرګې بچیان دي. ټول سره راټول شو. کله چې محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ولید نو د هغه خواته یو له بل څخه رامخکې کېدل، په محمد رسول الله پورې مې کتل او رسول الله به یې ښکلاوه. ګمان یې دا و که دا د دوی پلار حضرت جعفر وي رضی الله تعالی، خو محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم به یې په سر لاس راښکه او ژړل به یې، په سر به یې ورته لاس راښکه او ژړل به یې. حضرت اسماء رضی الله تعالی عنها وایي ما ویلې ای د الله پیغمبر، آیا د جعفر په اړه درته کوم خبر را رسیدلی دی؟ محمد رسول الله چوپ شو. اسما وویل ای د الله پیغمبر، د جعفر په اړه درته کوم خبر شته؟ محمد رسول الله ورته فرمایي جعفر شهید شوی دی. اسما وایي بچیان یتیمان شول، بچیان یتیمان شول. محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته وایي ته پرې د ولګیریږې، په دنیا او په آخرت کې زه د دوی ولی. څومره سخت حالات به و، خو د دین لپاره دوی هر څه زغمل. بیا محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم راووت او ویې فرمایل د جعفر په څیر سړي باندې دې ژړېدونکي وژړېږي. بیا نبی کریم صلی الله علیه وسلم خپل کور ته لاړه او وی ویل د جعفر د کورنۍ لپاره خواړه تیار کړئ، ځکه پر هغوی داسې غم راغلی چې هغوی مشغوله کړي دي. هو قدرمنو اولیدونکو، جعفر شهید شو او له خپلې کورنۍ او مال څخه جلا شه، خو داسې جنت ته داخل شه چې د ځمکې او آسمانونو په څیر پراخ. محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایی زه جنت ته ننه وتم نو جعفر مې ولید چې دوه وزرې وې، په وینو ککړې وې او له ملائکو سره پرې شریک الوت. الله رب العزت دې موږ او تاسو ټولو رحم وکړي.
الله دې د هغو اعمالو توفیق راکړي چې په هغه باندې الله راضي کیږي. همداراز د نبي کریم صلی الله علیه وسلم تر هم دی دا به واورو خو په بلې خپرونه کې. نو قدرمنو اورېدونکو، دا وه زموږ د نن ورځې خپرونه چې ستاسو درانه حضور ته وړاندې شوه. تر بلې خپرونې پورې چې زه بیا هم ستاسو درانه حضور ته راځم، تاسو ټول په لوی او بخونکي الله سپارم. پاتې ژوند مو نیکمرغه، خاط بریالي او کامیاب.